من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. سورة اللقمان آیت نمبر 31 سیپارہ دا یوشتما رکو نمبر دے چلورم. الم تر ان الفلکا آیات نگورے یقیناً بیڑے تجری چلی گی فی البحر پسمندر کے بنعمت اللہ پنعمت دا اللہ سرا مالو نوڑی روڑی لیریکم د دے د پارا چو خائی تاسو تا من آیاتی ہی دلیلنا خپل ان فی ذالک لآیات یقیناً پدے کی ڈیر دلیلنا دی لکل صبار ہر ڈیر صبرناک و شکور او شکر گزار لرا. اذا غشیہم موجن کلا چراگیر کی دوی لرا چپے کزلل پشاند غٹوری جو دعو اللہ نرابلی اللہ لرا مخلصین لہ الدین دا سے حال کی چی خالص کوی ہغلرا بلنا. فلما نجاہم نو ہر کلی چی بچ کی دوی الالبر وچتا فمنہم نبازد دوینا مقتصدن میانا حال میانا رووی انہیں چھو گزارہ کئی. وما یجہدو بی آیاتنا و انکار نکوی دا آیاتن زمانگنا الا کل خطارن مگر ہر بے لوزا کفور نا شکرا. یا ایوہ الناس اے خلقو اتقو ربکم و یرے گے در بخ پلنا وخشو او یرکوے یومن دہ غیرزنا لا یجزی والدن چنبشی بدلاور کولے پلار عن ولده د بچی د طرفنا ولا مولود او نبا بچے بدلور کونکے وی ولا مولود او نبا بچے ہوا جاز ان بدلور کونکے وی عن والده د طرف د پلارنا شیئا حچ ان وعد اللہ حق یقینا وعدا دا اللہ حق دا فلا تغرنکم الحیات الدنیا نو دکا دی نکی تاسو لرا جوند دنیا ولا یغرنکم او دکا دی نکی تاسو باللہ پا اللہ باندے الغرور و دکا در کون کے شیطان ان اللہ یقیناً اللہ عنده خاص غسرا علم الساعت علم دا قیامت دے وینزل الغیسا حغر وروی باران ویعلم ما فی الارحام وعلم دے پاغت سچ بچہ دانیو کی دی وما تدری نفسن نپوئی گی ہچ نفس مازا تک سبو غدا چچب کوی سبا وما تدری نفسن نپوئی گی ہچ نفس بے ای ارزن تمود چپ کم از مکب مڑ کی گی ان اللہ علیمون یقیناً اللہ پا ہر چبان دے پوہ دے خبیرون خبردار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم تنزیل الكتاب نازل دل دی کتاب تنزیل الكتاب نازل دل دی کتاب کے لا ریب فیہ ہت شک نشتا پدے کے من رب العالمین چی در رب العالمین در طرف دے. ام یقولونا ایا دوی وائی افترا ہو چھ دزان نئے جڑ کڑے دے بل ہو الحق نا بلکی دا حق و رشتیا دے من رب کستا در عبد طرفنا لتن زیرا ددی دا پارا چھ تا ویروی قومن حق خلق ما اتاہم چنوی رہلی اغویتا من نظیر ان سوکیر ان کے من قبل کتا نمخ کے لعلهم دے دا پارا چی دو یحتدون لا رومی. اللہ اللذی اللہ غزات دے خلق السماواتی چی پیدا کری دی اسمانونا والارض وزمکا وما بینہما وعغت چی دا دی پمینس کی دی
فی ستت ایام پاندازا دشپگو رجو کے سمستوا علی العرش بیا برابر شوی دے دارش دا پاسا ما لکم من دونی نشتا تاسو لرا سوا دا غنا من ولی چوک بچ کون کے ولا شفیع نسفارشی افلا تتذکرون آیا نصیحت نہ قبل وی تاسو یدبر الامر انتظام سنبھالوی د کار من السماء د اسمان نا الی الارض تزمکی پورے ثم یعرج الیہ بیا ورخیجی حغت فی یوم پداس ورج کے کان مقداروہ چی اندازہ د زروک کلونو دا کان مقداروہ چی اندازہ دا غی ورج الف سنتن د زرو کالو دا مما دا غنا تعدون چی تاسو اشماروئے ذالک عالم الغیب دغه ذات عالم دے پا پٹو و شہادت اخکار او باندے العزیز زورور دے الرحیم رحم کولو والا دے الذی حغ ذات احسن کل شئین چی خیستیر جو کڑے دے ہر حغ شئے خلقہو چی پیدا کڑے دے و بدعا خلق الانسانی او شروع کڑے دے پیدائش دے انسان من تین د خټنا ثم جعل نسله بیا وګرځو نسل د من سلالت درخ کلو شو من ماء وبونا مهین سپکونا ثم سواه بیا برابر کړو هغه ونفخ فيه او پوی کړو پاوې کې مې روحي د روح پلنا وجعل لكم السماء او جوړ کړل تاسو ته غوږونه والابصار سترګې والافئده تزرونا قليلا ما تشكرون دیر لگ شکر کوئے تاسو وقالو او دوی وائی ایزا ظللنا فی الارض اے کلا چه منگا ورک شو پا خاورو کے اینا لفی خلق جدید نو آیا بیا با منگا وو پا نوی پیدائش کے بل هم بلقاء ربهم بلکی دوی دا ملاقات در بخپلنا کافرون انکار کوی قل تورتا ہوا یا یتوفاکم ملک الموت صاحب اخلی تاسونا آغا ملائک دا مرگ وکلا بکم چی مقرر شوی دی پا تاسو باندے سم الى ربکم بیا با تاسو رب اخپل تا ترجعون ور واپس کے گئے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ وصحبه اجمعین